بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه ناصر جمال پښتو ټي وي کې زه تاسو سره کلی وایم. ناظرین، د پی کې 80 نه موږ سره د عوامي نیشنل پارټۍ نه یاسین خان خلیل صاحب سیاست یو ډېر زوړ کردار په سیاست کې چې دی یو خپل نوم په خپل مهنت سره ګټلې دی. عوامي نیشنل پارټۍ سره د دې تعلق دی. راځي چې هغې سره ملاقات وکړو، د هغې د تیارۍ باره کې، د دې الیکشن باره کې مکمل معلومات یې نوالو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. یاسین خان خلیل صاحب، تیاری څنګه روان دی جی؟ تاسو خو ماشاءالله زوړ ډېره مهرباني. زه خو اول د پښتو چینل تاسو د ټولو شکریا ادا کوم. تیاری انشاءالله زور و شور سره روان دی، ښه تیار یو. موږ پښتانه بیدار شوي دي او هغوی غواړي چې پښتانه د باچا خان چې کوم میشن و چې پښتون یو موټی کړو، پښتون اتفاق پیدا کړو، پښتون ځان له خپل حقوق او خپل چې کوم وسایل دي په هغې باندې د هغې عبوري او هغې دا وسایل د هغې په حق کې استعمال شي. نو پښتانه دې ځل لاټین له به ووټ ورکوي او انشاءالله امید دی چې په دې صوبه کې به د عوامي نیشنل پارټۍ حکومت جوړوي. ټیک شو جی. تاسو چونکې د پی ټی آی نه راوړی دي، نو ستاسو عوامي نیشنل پارټي ولې خوښه کړه؟ بله پارټي ته تاسو ولې؟ یاره جي نورې پارټیانې ټولو بار حکومتونه کړي په دې ملک کې، او د هغوی سربراهان چې دي نو هغه یوم د پښتنو نه دی، یو ټول د پنجاب سره تعلق لري یا سند سره تعلق لري. دا د پښتنو واحد پارټي ده او د پاکستان جوړېدو نه مخکې باچا خان د دې بنیاد ایښی او زمونږ د پښتنو د زوال، د پښتنو د مسایل او د هغوی چې کوم دا مسایلو کې چې کوم اضافه ده، د دې ټول وجه دا ده چې موږ پښتانه یو نه یو. نو د پښتنو واحد پارټي د دې سرې جنډې لاندې موږ وایو چې ټول لیډران، ټول اهم تنان، ټول کارکنان ټول را یوځای شي او د دې ملک کې امن دپاره، ترقۍ دپاره، خوشحالۍ دپاره کار وکړي. ټیک شو جی. ستاسو هلته په تېر الیکشن کې که موږ وګورو نو چې کومې بعضې علاقې پکې داسې وي چې هغه اوس نوې شوې، نو تیارې په هغې کې څنګه روان دی؟ نور تقریبا زړه حلقه ده. یو دلته تیرۍ او دارمنګي او ډاګ دا نوې راغلې ده، خو هلته هم پارټي هم شته، زموږ ذاتي ملګري هم شته او موږ سټارټ کې پریشانه وو چې دلته به موږ څه کوو. خو چې کله موږ پکې ان شو، ورغلو، جرو ته لاړو، پښتنو خلکو سره، مشرانو سره، نو هغوی راته وویل چې یاره موږ لږ څه مسلې وې، د هغې په وجه موږ دوکه شوي وو یا موږ ته خلکو سبز باغات ښودي وو، د هغې په وجه موږ نورو پارټیانو ته تللي وو. خو زموږ پلار، زموږ نیکه، زموږ خپل خپلوان ټول په دې پارټۍ کې وو. نو هغوی ټول موږ جاین کړو، ټوپۍ مو واچولې، بیګا هم تقریبا موږ 50-60 ډېر مشران سینیر تنانو ته ټوپۍ واچولې او هغوی نورو پارټیانو نه ریزاین ورکړو او عوامي نیشنل پارټي جوین کړه. نو انشاءالله هلته هم زموږ ښه شمولیتونه په دې الیکشن کې هم لکه روان دي، ډېر زیات او ښه شمولیتونه روان دي. زبردست شي. ښه جي، دا راته ووایي چې که موږ ستاسو مقابل ته وګورو نو هغه هم داسې نه دي چې یاره څه ډېر اننون خلک دي یا هغې هم خپل طرف نه یو مضبوط کینډیډیټ دي. مقابله تاسو لږه سخته نه ده دې ځله؟ مقابله انشاءالله ما ته خو داسې ښکاري چې سخته بالکل نه ده. فیر اینډ فری الیکشن چې وشي نو عوامي نیشنل پارټي به دلته کامیابیږي. بل دا چې ایمل ولی خان یو بولډ سټیپ واغشتو، هغه نورو پارټیانو ډېر ډیلی کړ خپل ټیکټ او موږ ته تقریبا 6-7 میاشتې مخکې ایمل خان زموږ صوبایي صدر دی، هغه اناونس کړ موږ ته ټیکټ، نو موږ ته ټایم ډېر میلاو شو، هغې ته ټول میاشت میلاو شو، موږ ته تقریبا 6-7 میاشتې میلاو شو. نو زموږ ارګنایزیشن عوامو سره رابطې خلکو ته مخکې نه پته وه چې زموږ یاسین خان کینډیډیټ دی، نو هغې موږ ته ډېره زیاته فایده وکړه. نور خلک اوس تیاری کوي او موږ تیاری تقریبا مکمل دی. ټیک شو جی. د پی ټی آی سره چې دا څه کېږي لګیا دی، کورونو ته اورېدل یا چې څه کېږي، اوورال تاسو به ګورئ یې، ټیک ده، مخالفینو ته دا یو بینیفټ میلاو دی چې خلک یریږي، مخې ته نه راځي یا دا یا هغه. خو ستاسو څه خیال دی دا یو لاره نه کولاویږي ټولو پارټو ته چې یاره سبا به دې پارټو سره هم دا مسله جوړېدی شي؟ یاره دې نورو پارټیانو ته هم وخت سره جوړه شوې ده، خو هغوی دومره ایکسټریم ته نه دي تللي څومره چې دې لاړو. مطلب د خپلې غلطیانې دوه اهم غلطیانې دي. یو د نو تاریخ مسله ده چې په هغې کې دي 9 مئی باندې دي د کرنل شیر خان شهید چې هغه زموږ دپاره هیرو دی، د هغه مجسمه یې اوچته کړه او ځمکې ته یې رالړه کړه او د هغه لیلت یې ورکړې. داسې زموږ میجر توفیل شهید دی یا زموږ نور چې کوم شهیدان دي د 73 د 65 د جنگ، د هغې بېعزتیانې وکړې، دلته ریډیو سټیشن سوځولو، نور نو دا خو ورته چا ویلي نو. دومره مطلب مخکې هم شوي غټ غټ لیډران شهیدان شوي دي، پانسیانو ته تللي دي،
خو دومره ایکسټریم او دومره اوور نه دی تللی. دا په ملک باندې دغه شو. او دویمه غټه غلطي دا وشو چې لکه تاسو له الیکشن کمیشن یو موقع درکړه چې تاسو انټر پارټي الیکشن وکړئ. هغه الیکشن چې کوم وشو نو هغه زما په خیال دی خپل پارټیانو نم تپوس وکړي، د کارکونو نه تپوس وکړي، نو هغه بالکل فیک شوی دی. دی اړو انټر پارټي الیکشن اونو کو بس لاړه وسې هغه فارمیلټي پوره کو دوکې کوله نو هغه هلته کلیر شوه سپریم کورټ کې چې انټر پارټي الیکشن نه دی شوی او دا یو دوکه وه. نو هغې باندې دین هغه نښه لاړه. نور مطلب دا چې دوی سره څه غټ زیاتې خو نه کېږي، دی آزاد دي، الیکشن کولی شي، ووټ غوښتی شي، هر څه کولی شي. ټیک شو. دا د دې خپلې غلطیانې دي، د حکومت یا د سره څه ظلم نه دی شوی. څه ظلم نه شوی. آخري سوال جی، زه تاسو د حلقې نه یم، یاسین خان خلیل صاحب، او ما سره نور آپشن شته دی، جی یو آی شته، پیپلز پارټي شته دی، پی ایم ایل این شته، پی ټی آی شته. زه یاسین خان خلیل صاحب له ولې ووټ ورکم؟ یاسین څه خان ډیفرنس دی خلیل پکې؟ بذات خود ذات که خبره وشي یو خو د پارټۍ خبره ده، هغه ما ته خلک ووټ راکوي. فرسټ خو دا د پښتنو پارټي دی نو ما له خلک ووټ راکوي. ذاتي دا دی چې زه نه خان یم نه نواب یم نه څه ډېر غټ جاګیردار یم. خپل محنت خپل خدمت په هغې باندې د سټارټ نه د فرسټ ایئر نه د هغه ټایم نه ما سټارټ راغښتی دی. جیلونه مې خوړلي، سختیانې مې تېرې کړي، د جمهوریت دپاره مې سټرګل دی او دې حلقه کې مې خدمت دی. د ټاون 3 ناظم په حیثیت باندې ډېر زیات ډیولپمنټ کارونه مې کړي دي. د ایم پی اے په حیثیت باندې مې دلته ډېر زیات ډیولپمنټ کارونه کړي دي. بل دا د هر چا په غم ښادی کې په ښادی کې که کم یم خو په غم کې جنازه کې ولاړ یم یا د هغې دعا کې زه موجود یم. او که چاته څه پرابلم وي نو زه ورسېدلی یم او کوشش مې دا کړی دی چې د هغې مسایل حل کړم. او کله چې زه ایم پی اے وم نو په هغه ټایم هم زما دروازې کوله وې، ما له بهر غریب سړی، امیر سړی، د علاقې هر سړی به راتلو او کوشش مې دا کړی دی چې زه د هغې خدمت وکړم، د هغې عزت وکړم او هغې زما د دفتر نه یا زما د حجرې نه چې ځي چې د هغه مسله حل شي. نو هغه ټول سټرګل اوس داسې راغونډ شوی دی چې هر سړی د نورو ته هم ګوري او ما ته هم ګوري، نو ما له پریارټي راکوي او امید دی چې انشاءالله په 8 فروری باندې به دي پلاټین نښوي او ما له به دوباره د خدمت موقع راکړي. ډیره مننه ستاسو یاسین خان خلیل صاحب چې خوشحاله تاسو زموږ اوسئ. تاسو ډېره مهرباني. تھینک یو سو مچ، ډیره مهرباني. ناظرین دا زموږ ګران قدر میلمه د دې پروګرام یاسین خان خلیل صاحب. خلکو خيار شو نن سبا هغې دې ته ګوري چې یاره چا کار کړی دی چا نه دی کړی. زه به د دې شیز کې کنجوسي نه کوم چې یاسین خان خلیل صاحب ما په مړو ژوندو کې دا چې کوم خبرو کله دې کې ما ډېر زیات لیدلی دی، چونکې زه د دې حلقې سره ډېر نږدې پاتې کېږم. نو کومه حلقه که دې سره نه مو نو په هغې کې ما لیدلی دی. الله رب العزت وکړي چې د الیکشن په ښه طریقې سره وشي او د دې عوامو اصل حق چې کوم دی ادا کوي په الیکشن کې هغه عوامو ته مخې ته راشي چې هغه څنګه یاسین خان خلیل صاحب ویلي چې فری اینډ فیر وشي. ډېره مننه، اجازه غواړو. السلام علیکم.